زمین خو آزاد یم د وطن دې تل آزاد وي دغه خاوره د زمرو ده دښمنان دې تل برباد وي زمین خو آزاد یم زبينا قدر أصلا بخلاي بسخة لدى خوصت كتحسي دارقا حياة مولدي دا تيار ومسئلة فكركم مصورة هم فايدة كيشي مسئولي دي ودي بغلابي لفارة أولوغ مفكار دي أو دينا إلا وسط كتشيدي توسدا تيار عمالي لحدا بسكوكي كوالي سيسا باسي شدير خلايكي بتزحمة إلاوة الذي يقولون وقتا شربت الأكل ورا شو خلاص توصل جرام لي بدي ليشتا وما تبيك أصلا أو بغلاوه خواجه أو دير بزيورة دير خبي خواجه دي أصلا إلاوة ورتا شربت بس شربت بس وصلوا بغلاوه سلا في منزل خدت كل والو تسلم يا عزاز سلام والدنا في بغلاوه دير والدي دير فضة ورحة وهم كمية دير كسرت خواجه لبنان خواجه خصوصا بغلاوه دير خضة ورده او دلته سمادي بغلاوي ته شي راخيستي دي دوستانو تاسو خوړلي لیدلې به مې جوړول به مو شاید په یوټیوب کې لیدلې خو په دغه ډول بغلاوه چې زه پخوم دې ته سیده زه خورما ورچوم خورما مې هم ورته راخیستې ده خسته کې مې تېر لرې کړي دي او دې نه علاوه سیده بغلاوي ته پسته هم پکار ده البته په هغه منځ کې زه پسته ډېره نه ورچوم لکه څومره زه غوزان او بادام ورچوم په سر ډېره ورچوم نو پسته هم ورته پکار ده او علاوه له پستې نه دلته زما راخیستې دي ورته غوزان مې ورته 300 ګرامه راخیستې دي او بادام مې ورته دغه نیمایي اصول 50 ګرامه راخیستې نو لیدونکو تاسو به ووینئ دا مواد زه باید لومړی میده کړم په ماشین کې که ماشین نه لرئ په اوکلۍ کې میده کړئ او بیا به دا ووینئ زه څه طریقې جوړوم او دې نه علاوه ورته شربت پکار دی شربت دوستانو ما په مخکې ویډیوګانو کې هم تاسو ته د شربت طریقه درښولې ده په فکر کوم د زلبیو ویډیو مې نه ده جوړه قرضدارم یم او البته د خوږې بامې ویډیو مې جوړه ده هغه هم یو ډول لبناني خوراک خواږه دي ما تاسو ته ویلي دي چې په هغه کې چې د شربت جوړولو طریقه ما ښولې نو چې ویډیو لنډه شي نو هغه د شربت لپاره 2 ګیلاسه بوره 2 ګیلاسه اوبه 2 ټوټې کوچنۍ لا 2 قاشقې لیمو اوبه لا یې داسې ټوټې کوي لیمو او هغه نه علاوه چې د تاسې په اور کېږدئ پوره 10 دقیقې بعد بیا نو شربت د بغلاوې تیار او آماده نو دوستانو اول به زه په سر کې دا شیان دلته میده کړم په ماشین کې خورما ورچوم البته خورما چې ده 200 ګرام او خورما نه علاوه چې ده اصل ورچوم اصل هم یو دک قاشق
ګلاس باندې مې 2 ډکه ګلاسه بوره او 2 ډکه ګلاسه هم اوبه په دې کې واچولې په دې دیګي کې او پورې نیمه پیاله لیمو دا او هیل به هم ور واچوم او دا به تقریبا 20 دقیقې په اور کېږدم دا شربت به په دې شکل سره او د دوستانو د اقل 3 ساعته مخکې او دا هم دا مواد او دا هم کوچ البته دا آینده کې به مې کمی وخت پیدا کړو تاسو ته به زه یوازې چې ټولې د پستې بغلاوه د دې طریقه به هم تاسو ته وړاندې کوم په دې شکل یو څه په بل ډول سره واخلم په کلیچې دومره ورته کفایت کوي اوس به راوړو پسې واړوم او بیا به دا کوچ دلته ووهم
نو په دې رقم سره راغلی. اوس به دا به د رقم کمپلیټ وړئ. اوس به یا په دې رقم سره دښمنان دې تل برباد وي، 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 دښمنان دې تل برباد وي. د مینن په آزاد دی، دا وطن دې تل آزاد وي، دغه خاوره د زمرو ده. دښمنان دې تل برباد وي، دښمنان دې تل برباد وي.